وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. مخکې آیتونو کې د مؤمنانو دپاره بشارات ذکر شو، یو زیر نه بلکې مختلف زیر ورته ذکر شو. د خوشحالۍ خبرې ورته ذکر شوې چې د ایمان او د عمل صالح په نتیجه کې به دوی ته یو بهترین ژوند میلاویږي، چې په ژوند کې انسانان کم سهولیات غواړي، کم خواهشات غواړي، هغه به ورته الله پاک په جنت کې ور مهیا کوي. او اوس دې آیت کې الله پاک فرمایي چې بعضې کافران دا وایي چې د قرآن مجید کې د مختلفو کمزورو څیزونو ذکر راځي، د هغې د وجې نه د مونږ دا یقین نه کېږي چې دا د الله کتاب دی. نو الله پاک وایي چې دا کم څیزونو ذکر چې زه کوم په هغې کې ستاسو دپاره یو سبق دی، ستاسو دپاره عبرت دی، یو مثال دی، او په هغې کې مقصد دا وي چې تاسو هدایت ته راشئ، تاسو دا صحیح لاره قبوله کړئ. نو الله وایي په دغې مثالونو په ذکر کولو سره په خلکو کې دوه قسمونه جوړ شي. یو خو وایي چې الله ذکر کړی دی نو څه کمال و پکې خامخا وي، بس په مختصر او په لنډو الفاظو کې دغه چې د الله خبره د حکمت نه خالی نه ده. څه حکمت دی پکې مونږ ته معلوم دی او که راته نه دی معلوم. نو د مؤمن شان دا دی چې د الله څه خبره هم وي نو په هغې کې به دا یقین ساتي چې دا د حکمتونو نه ډکه ده، اگر چې هغه مونږ ته معلوم نه وي. او کم سړی چې هغه منافق وي یا کافر وي یا داسې چې هغه د الله پاک د کلام په باره کې شک کوي، نو هغه بیا په دغه آیتونو باندې، مثالونو باندې، په معجزاتو باندې، په واقعاتو باندې مختلف قسم اشکالات کوي، اعتراضونه پې کوي. او کله کله الله دې رحم وکړي، تاسو ټول امین ووایئ، ډېر بد ماحول جوړ دی. چېرې وایي دا پلانۍ خبره زما ذهن نه اخلي، زما عقل یې نه اخلي، نو زه ورته یم څه به چته یې څه به چتې شور وایي. دا ته به څه یو عقل به دې څه عقل هغه ځای ته رسېدل چې د کم پیمانه باندې الله پاک دا علوم را لیږلي دي هغه ډېر غټ محنت غواړي. بنیادی خبره دا ده چې کم سړی ځان ته مؤمن وایي نو دی دې په ځان کې دا صفت پیدا کړي چې دې خبره اوري نو چې هغه مني. اصل خبره د منلو ده. اوس وروسته د هغې تا ته څه حکمت او څه بنیاد معلوم شو، ډېره ښه ده. که معلوم نه شو تا یو ځل منلې ده، دغه د کمال خبره ده. نو په عامو حالاتو کې د تعلیم یافتو کسانو په خدمت کې دغه درخواست دی چې هغې کله وایي یاره زما سوچ کې داسې راځي، زما مایند دا مني، او زما آی تھنک دا خبره داسې ده. دا آی تھنک دنیا ورانه کړ. دا آی خبره چې ده که نه می زو عرب وی من قال انا وقع فی العنا، چې چا ځان ته زه ووایي که نه د ځان په مشقت کې اخته کو چې زه یمه، نو دا زه به دی په هر ځای کې وثابتوي، هر ځای کې به دی وثابتوي چې زه یمه. او نو چې ته یې د هغې دپاره به کله دروغ وایي، د هغې دپاره به کله یو غلطه جامه د دروغو جامه په ځان باندې راچي. عرب بله مقوله ده که نه، من تزیع بما لیس هو فیه فزح الامتحان ما یدعیه. چې کوم سړی د هغه خبرې دعوه وکړي چې ده کې نه وي، نو چې کله موقع راشي که نه نو دی به بیا شرمیږي، بیا به یې سر ښکته نیولی او هغه صفت به ده کې موجود نه وي، مخکې به یې دعوه کړي. نو دا چې کم سوچ روان دی چې یاره زما عقل دا خبره نه اخلي او آی تھنک وایي او دا زه
نو دا خبره ډیره خطرناکه ده. په هر میدان کې چې د کم میدان ماهرین دي د هغې په حواله هغې ته ځان اچول غواړي، د هغې نه معلومات حاصلول غواړي. خو د دنیا په حواله باندې زموږ رویه بل شان ده او د دین په حواله بل شان ده. د دنیا په حواله باندې یو ماهر ډاکټر د هغه خواله څوک ورشي خپله مسله ورته ووایي نو هغه ورته وایي تا ته دا تکلیف دی د دې وجې نه دی او دا دوايي مې درته ولیکله هلکه نو ما ته دا تکلیف ولې دی، دا کومه دوايي چې در راته ولیکله په دې کې څه دي، دا به ماله څه پیدا راکړي. ته ترې دغه تپوس وکړه چې کلینیک نه په دې کو وباسي که نه، هلته دغه جرأت څوک نه کوي. خو چې د دین خبره راشي نو دا اصل کې د دنیا په عالمي سطحه باندې دا یو محنت روان دی چې د مسلمان په حواله باندې هغې ته دا تعلیم ورکولی شي. خو هلکه قرآن مجید دی نو چې ته یې ترجمه وګوري چې ته هم پرې پوهېږي بل به هم پرې پوهېږي. نو دغه د میډیکل کتاب د سړی راواخلي په انګریزۍ باندې دی پوهېږي، هغه دې وګوري او بیا د ډاکټر دی بورډ ولګي هلته توقید دي نه چا ته دې دوايي ولیکي. نو پاکستان کې خو کولی شي خیر دلته نه وایو، په دنیا په بل ملک کې دی د کتاب وګوري بیا د ډاکټرۍ ته کښېني چې دی پانسي کوي که نه، چې ته د کوم طرفه ډاکټر یې. نو په هر حواله باندې چې وي د هر میدان خپل خپل ماهرین د هغې نه دغه اخیستل. نو الله پاک وایي دغه کم خلک چې هغې لګیایي او په دې الله په آیتونو کې مختلف قسم اعتراضات کوي نو الله وایي دا گمراه خلک دی، دا فاسقین خلک دی، نافرمانه خلک دی. او د هغې څه صفتونه بیا الله پاک ذکر کوي چې په دې کې دا کمزورۍ وي او چې کومې کمزورۍ په دې کې وي نو د هغې نه دوی ته ذاتي طور هم نقصان وي او د متعدي نقصان ته هم وي، بل کس ته هم د هغې نه نقصان رسي. لہذا دوی ته دا سوچ پکار دی چې کوم الله دوی ته وجود ورکړی دی، ژوند یې ورکړی دی، بیا به مړه کوي، بیا به ژوندي کوي. نو چې دا هر څه الله پاک پیدا کړي دي او تاسو د پاره پیدا کړي دي نو د الله خبره خو کم سے کم ومنئ که نه. په دنیا کې خو تاسو دغه رواج ساتئ چې کوم سړی د سره لږ غوندې احسان وکړي نو چې هغه درته بیا سم وایي نو بس وایي ټیک ده دا به کوم، ستا دپاره یې کوم، تا را سره ښېګړه کړې. نو الله یې ښېګړې خو بې حسابه دي نو الله خبره مخکې منل پکار دي. ان الله لا یستحیي، یقینا الله پاک پروا نه کوي، لا یستحیي حیا نه کوي. نو د الله دپاره دغه الفاظ استعمالول مناسب نه دي، دې وجې نه الفاظ نور استعمالو. اصل کې خبره خو معنا دا جوړیږي چې الله نه شرمیږي په دې خبره، الله په دې خبره ورته ځان کچه نه ښکاري. نو دا الله دپاره داسې الفاظ مناسب نه دي. لہذا موږ وایي الله یستحیي، الله پروا نه کوي. ان الله لا یستحیي، یقینا الله پاک پروا نه کوي ان یضرب مثلا چې بیان کی څه مثال، ان یضرب چې بیان کی مثلا څه مثال. ضرب اصل کې په معنا د وهلو راځي، خو چې کله د واقعي یا د مثال یا د وعظ و نصیحت په حواله باندې د ضرب ذکر وشي نو په معنا د بیان راځي. او چې کله د ضرب نه وروستو بې راشي بې نو دا د وهلو په معنا راځي. او کله چې د ضرب نه وروستو فی راشي نو دا بیا د ګرځېدلو په معنا راځي، د سفر کولو په معنا راځي. الله چې موسی علیه السلام ته وایي اضرب بعصاک الحجر، په همسا دې دا کاڼی ووهه، نو دلته د وهلو په معنا باندې دی. او بل دی کې الله فرمایي اذا ضربتم فی الارض فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة. اذا ضربتم فی الارض، کله چې تاسو په ځمکه کې سفر کوئ، چې په سفر باندې روان شوي د کور نه 78 کیلومیټر لرې دې اراده کړي او نو بس چې مانځه ټیم پکې راغی، ماسپښین ماسخوتن مازدیګر مونځو نو څلورو په ځای به 2 رکعاته کې، څلورو په ځای به 2 رکعاته کې مسله پکې راغله نو چې واضح یې کړو دا چې کوم مونځ مونږه 4 رکعاتیز مونځ په کور کې کوو نو 4 رکعاته کوو. د سفر دپاره دا حکم دی چې کوم سړی مسافرۍ ته ځي او د اراده دومره کړي چې 78 کیلومیټر د خپل کور نه لرې ځي یا د هغې نه زیات، نو چې دی د کور د کلي د حدودو نه ووتو او دی یعنې د کلي نوم بدل شو، د کلي نوم بدل شو، اوس دلته ډیری وایي خو د جالوان هم په ډیری کې حسابېږي، خو چې کته شو بابا ته وځي نو بیا په ډیری کې نه حسابېږي. نو دې وجې نه چې کله د کلي نوم بدل شي او هلته په ده باندې د مانځه نوم ټیم راغی نو په هغې کې به بیا 2 رکعاته مونځ کوي دی. نو دا 78 کیلومیټر د کوم ځای نه راغله؟ پخوا سفرونه یا په اوښانو باندې یا پیدلو یا په آسونو باندې. نو د اس سفر تیز دی، د پیدل او د اوښ سفر پر قلاره رفتار دی.
نو علماء کرامو چې کم حساب معلوم کړی دی نو په هغه زمانه کې چې 3 ورځې فاصله به کم ځای ته وه 3 ورځې فاصله به د پیدل سفر یا د اوښ د سفر کم ځای ته وه نو هغه سړي ته به د مسافر حکم کېدو نو 3 ورځې سفر به داسې و چې سحر د سبا خطو نه پس د زوال پورې ورځ چې نیمه شي نور ایله واوړي د دغه ټیم پورې په دې ټیم کې به سفر کېږي د دغه نه وروسته به بیا دمه کوي د سبا سهاره پورې سبا سهار به بیا سفر شروع کوي په دې طریقه باندې چې وروسته زمانه کې بیا کله د میلونو وغیره حساب راغی نو د هغه زمانې علما کرامو په اوښ باندې هم سفر وکړو پیدل هم سفر وکړو او دقه ټیم یې سفر وکړو په اوږدو ورځو کې په لنډو کې په درمیانه ورځو کې نو هغې چې د هغې اوسط راوویستو نو هغه 14 میله جوړېدو 14 میلونه جوړېدل نو د هغې نه 48 کیلومیټر 48 میله ته جوړېږي د 3 ورځو نه د 3 ورځو 48 میله شو هغه 48 میله چې اوس کیلومیټرو ته کنورټ کړي نو 77 اشاریه سمثینګ راځي نو هغې وجه نه علما کرام وایي چې دا 78 کیلومیټر سړی د کور نه لرې ځي نو هغه به سفرانه مونځ کوي بیا دا چې کوم ځای ته دی سفر له ځي په هغه ځای کې به دی څومره سټې کوي څومره به ایسارېږي نو که دی د 15 ورځو نه کم ایسارېږي هلته نو بیا به هم مسافر حسابېږي خو که ده داسې اراده وکړه چې زه به 15 ورځې ایسارېږم نو دی داسې شو لکه چې د هغه ځای اوسېدونکی دی بیا به پوره مونځ کوي البته چې په لاره بیا واپس راځي نو بیا به مسافري نو بیا به نیمګړی مونځ کوي ښه دغه څه مسله به چا ته راپېښه بیا تپوس کوئ نو بهرحال الله پاک وایي چې کله څه مثال بیان شي نو ضرب دلته په معنا د بیانولو شو ان یضرب چې بیان کړي الله پاک مثلا څه مثال مثلا ما هر قسم مثال چی څه مثال چې الله پاک د دې پروا نه کوي چې په مثال سره تا ته څه خبره واضحه کېږي او هغه درته الله بیان کړي بعوضة د ماشي مثال فما فوقها یا بر د هغې نه بعوضة د ماشي مثال فما فوقها فی الجثة هغه چې زیات وي د ده نه په جوسه او بدن کې د مچ مثال د مچۍ مثال دا د ماشي نه غټ دي یا فما فوقها فی الخصة یا هغه چې په جوسه کې یا په بدن کې د دې نه کم وي نو که د جراثیمو مثال ذکر کیږي او که هغه د بل څه واړه څیزونه د هغې مثال ذکر کړي الله پاک بل دا مطلب چې بعوضه که تاسو ته سپک ښکاري نو که په سپکوالي کې د دې نه ډېر زیات هم شي سپک مخلوق حساب شي خو الله پاک د هغې مثال که بیانوي نو د دې دپاره به بیانوي چې تا ته په هدایت میلاو شي نو خلک 2 قسمه شي فاما الذین آمنوا پس هر چې هغه کسان دي چې ایمانونه راوړي دي فیعلمون نه هغې دا عقیده لري په دې خبره پوهېږي انه الحق چې دا مثال حق دی من ربهم د طرفه د رب د دوی نه واما الذین کفروا هغه کسان چې کافران دي فیقولون هغې وایي ماذا اراد الله څه اراده کړې الله پاک بهذا مثلا په دې مثال بیانولو د دې مثال وس ضرورت دای د څه دپاره بیانو یضل به کثیرا گمراه کیږي په دې ډېر خلک ویهدي به کثیرا او هدایت اخلي په دې باندې ډېر خلک په هدایت یافته شي او ډېر خلک پای باندې گمراه شي وما یضل به او نه گمراه کیږي په دې باندې الا الفاسقین مگر نافرمانه خلک فاسق دا هغه کس ته وایي چې د داسې ګناه مرتکب وي چې هغې په قرآن مجید کې یا په احادیث مبارکو کې صراحتاً په هغې باندې رد راغلی من راغلی غلا زنا ډاکا شراب دا قسم ګناهونه چې کوم دي نو د هغې الله پاک یا احادیث مبارکو کې رسول پاک صلی الله علیه وسلم سختۍ سره منع کړې ده نو دا قسم ګناه چې کوم سړی کوي نو هغې ته وایي فاسق او دغه فاسق سړی هره ګناه کبیره چې کوي دا خو ما یو څو مثالونه ویل دغه فاسق سړی د هغې مختلف احکام دي چې هغه احکامو کې به د عامو مسلمانانو په نسبت په بله طریقه باندې ډیل کولی شي کله چې څه کسان موجود وي او امام مثلا نشته او دغه کسان چې کوم موجود دي په هغې کې فاسق هم موجود دی غیر فاسق هم موجود دی نو که د فاسق له ډېر ښکلی قرآن ورځي خو دی به جمعې ته نه مخکې کېږي دا بل به مخکې کېږي چې کوم د ده نه کم فاسق دی یا فاسق نه دی دغه شانې
فاسق سړی مردود الشهادت ته د گواهی قابل قبول نه ده. دی به په عدالت کې گواهی نشي کولی. نو اوس په موجوده زمانه کې که دغه حکم جاری کو چې یاره فاسق سړی به گواهی نشي کولی، نو بس عدالتونه به په ځای ودرېږي. په دې کې بیا اړو د چا فیصلې نه کېږي، د چا گواهی پکې نه کېږي. او نو یو د مسایلو په حواله باندې د پخوا زمانې د علماو فتواوي او یو د وروستنو زمانې د علماو فتواوي. لهذا د اوسنۍ زمانې د علماو فتوا دا ده چې د کم سړي ګناهونه د نیکو په نسبت باندې کم وو او نیکۍ یې زیاتې وي، نو دا به عادل حسابیږي. او که ګناهونه یې زیات و نیکۍ یې کمې وي بظاهر د خلکو په نظر کې، نو دا بیا فاسق حسابیږي. دا بیا فاسق حسابیږي. نو بس دا خو دا موجوده عدالتونه دي، نو یو ججان قاضیان نه دي. نو په هغې کې خو هغه سړی چلیږي چې څومره غټ فاسق وي. هغې کې هغه سړی چلیږي څومره غټ فاسق وي او ښه دروغ ویلی شي، نو هغه سړي گواهی پکې چلیږي. بهرحال چې شرعي قاضي وي او د هغه د مخې په څه معامله او څه کیس راغی او په هغې کې یو کس وویې چې په دې حواله به زه گواهي کوم، نو د قاضي دا باقاعده فرض جوړیږي چې د کیس له به تاریخ ورکړي، 2-3 ورځې 10 ورځې هر څومره چې د هغه ګنجایش ورسره وي هغې له به تاریخ ورکړي او خپل خفیه جاسوس به ولیږي چې بهی د ډیرۍ نه پلانې راغلی او خپل نوم یې د ګواهۍ دپاره ورکړی دی، ته د هغه ریکې وکړه، معلومات یې وکړه چې په معاشره کې د ده کیفیت څه دی، دی څنګه سړی دی. او چې دی ځان له په داسې ګندګو کې اختی چې دی اړو د سړیتوب په دایره کې نه راغلی، نو هلته چې بله ورځ کوم تاریخ یې ورکړی په ورځ راشي، نو قاضي په نوم باندې کراس راکاږي، ته د ګواهۍ قابل نه ځه، ته وځه. دا طریقه ده. دا قانون په امریکا کې جاری دی. ښه موږ ته په دې کتابونو کې تزکیة الشهود وایو. تزکیة الشهود د ګواهانو تزکیه به کوو چې د ګواهۍ قابل دی او که نه دی. نو امریکا او برطانیه کې چې کوم سړی ګواهي کوي نو هغه هم باقاعده دغه شان تاریخ ورکړي. اوس وایي د ریکارډ راوباسئ چې کوم ګواهۍ له راغلی دی که نه، نو هلته په هغه اسانه څوک ګواهۍ ته تن نه ږدي. ګواهۍ ته تن نه ږدي، وایي زما پکې خپل ریکارډ راښکاره کېږي، ځان له پکې خرابېږم. نو بس هغه ګواهۍ ته څوک تن نه ږدي. نو الله پاک وایي چې کوم فاسق سړی دی که نه، نو دی ګمراه کېږي، بس دی په دې گند کې اخته دی، نو ذهن یې خراب دی، بس هرې خبره کې چنجي راوباسي. اوس دغه فاسقین چې کوم دي په هغې کې غټ فاسقان څوک دي؟ الذین ینقضون عهد الله، هغه کسان چې هغې ماتوي وعده د الله پاک من بعد میثاقه، پس د مضبوطولو د هغې نه. الله سره چې کومه وعده کړې ده هغه ماتوي، نو دا هغه فطري وعده ده چې الله پاک عالم ازل کې انسانانو راغستې ده چې ټول انسانان په یو مخصوص شکل کې پیدا کړه خپلې مخې ته، او هغې له عقل و فهم ورکو بیا ترې تپوس وکړو الستو بربکم، زه ستاسو رب یم که نه؟ نو ټولو انسانانو منلی. دا دنیا کې چې اوس کوم موجود دي کافر دي او که مسلمانان دي. ډونالډ ټرمپ هم منلی ده او مودي هم منلی ده، هغې هم منلی ده. دا زموږ د ملک چې هر څومره مسلمانان دي او که کافران دي، دی ټولو منلی ده. الله سره دا منلی دي چې او تم ته زمونږ رب یې. نو الله پاک وایي دا دې را سره وعده کړې وه چې تا به زه سوپیریر منم، تا به اعلی ترین منم، ستا حکم به منم. دا دنیا کې بیا لګیا خپله کوي، نو دا سړی فاسق دی. الله سره یې کړې وعده ماته کړه. ویقطعون دی کټ کوي ما هغه رشتې امر الله به چې حکم کړی دی باره کې الله پاک ان یوصله چې هغه دې وصل کړی شي. هغه رشتې چې د هغې الله حکم کړی دی چې د دې به لحاظ ساتئ، دا رشتې به پالئ. نو چې کله یو سړی په دنیا کې دی نو دی خو به خامخا چا سره تړلی، انسان دی اسمان نه خو نه دی رالوېدلی. نو ده به رشتې وي، څه به د وینې رشتې وي، څه به د تعلق رشتې وي، څه به د دوستاني وي، څه به د استادۍ شاګردۍ وي، څه به د مشرۍ کشرۍ وي. دا ټولې رشتې پکې په دې یو امر الله کې راغلی. نو الله پاک دغه حکم کړی د مشر ادب احترام کوه، نو که خپل مشر دی که پردی مشر دی، دا ستا رشته ده، د هغه سره د دې رشتې به خیال ساتي. او نو چې کوم نږدې رشته دار دي د هغې بیا ډېر خیال ساتل، لرې کېږي څومره نو د هغې به هغومره هغه حق کمیږي. نو الله پاک وایي چې ما حکم کړی چې رشتې وپالئ. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا رشته په مجسم شکل کې الله پاک ته راله،
او الله ته فریاد وکړو چې زه خو دې پیدا کړم خو دا خلک به مې کټکوي. نو هر شی چې کټکوي او هغې کې ژوند وي او احساس یې پکې هغې ته درد کېږي، تکلیف ورته رسي. نو که ته چینجی وجنې او که مار وجنې هغه دردېږي. انسان کټکوي که ځناور کټکوي نو هغه دردېږي. نو زه چې دا انسانان مې کټکوي نو ما ته به ډېر تکلیف رسي. تا زه پیدا کړم خو انسانان به مې کټکوي د مختلف قسم مفادو دپاره د خپلې فایدې دپاره زما لحاظ به نه کوي. او نو الله پاک ورله تسلي ورکړه چې ته چا کټ کړې زه به د ځان نه کټ کړم. ته چا کټ کړې مطلب زه به د خپل رحمت نه کټ کړم. د خپل رحمت هغه چې کوم بهاو د طرف ته روان دی هغه به ورته کم کم. نو د الله رحمتونه ختمیږي نه چې الله رحمت ختم شي بیا خو به مونږ هم ختم یو. الله رحمتونه نعمتونه ختمیږي نه خو کم بشي. نو الله پاک وایي زه به ځان نه کټ کم. بل حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي سل من قطعک، چې څوک د سره رشته کټ کوي ته ورسره وپاله. واعفو عمن ظلمک، چې څوک د سره ظلم کوي هغه ته معافي وکړه. واحسن الی من اساء الیک، چې څوک د سره بد کوي نو ته ورسره ښه وکړه. خو دا ډېره غټه سینه غواړي، په اسانه نه کېږي. او نو معافي کول او رشته پالل. او نو کله کله څوک تپوس وکړي چې بهی زما رشته دار دی او زه یې پیژنم چې ده ته ورنږدې کېدل ځان له کار کتل دي. د سره د تعلق جوړوم نو ماته نقصان جوړېږي. نو ما چې د هغې په حواله باندې بیا کم سے کم دا حکم دی چې یاره قطع تعلق به ورسره نه کوې، ورانه به ورسره نه کوې. ځکه د ورانې چې د مسلمان ورور سره سلام کلام پرېږدي، د لارې سلام ورسره پرېږدي نو دې ته قطع تعلق وایي. نو دومره تعلق به ورسره نه کټ کوې، هغه د لارې سلام کلام به ورسره کوې. که غم پې راتلو غم له به ورځي، که د ښادۍ جواب یې درته وکړو هغې له به ورځي. خو هغه زیات تعلق ورسره مه ساته چې نقصان درته درکوي. هېڅ پابندي نشته په دغه کې. حدیث مبارک کې راځي که نه لا یحل لمؤمن ان یهجر اخاه فوق ثلاث. یو مؤمن دپاره دا جایز نه دي چې دی د خپل ورور سره د 3 ورځو نه زیاته ورانه وکړي. نو دغه ورانه هغه ورانه مراد ده چې هر څه دې ورسره کټ کړي. او نو دا هر څه کټ کول نه دي پکار. البته که د هغې د نقصان نه ځان ساتل غواړي نو ډېر تعلق ورسره که نه ساتي نو څه ګناه به نه وي. ویقطعون دا فاسقان کټ کوي ما هغه رشتې امر الله به چې حکم کړی دی باره کې الله پاک ان یوصله چې هغه دې وصل کړی شي. ویفسدون فی الارض او دی فساد کوي په ځمکه کې، په مختلفو طریقو باندې فساد کوي. نو د فساد ډېرې طریقې دي. دوه جنګول وي، یو ته د یو په حواله باندې سپکه خبره، بل ته د بل په حواله سپکه خبره، د یو نه یو ته خبره رسول، د بل نه بل ته خبره رسول. پلاني ستا باره کې داسې وي، پلاني دا وي. تېره جمعه کې مې خبره وکړه، چغلۍ باره کې مې خبره کوله. نو وایي حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ته یو کس راغی، پلاني ستا باره کې داسې وي. وی د دې مثال داسې دی چې هغه یو غشی راویشتلی و، په ما پسې یو غشی راویستلی و او هغه غشی را روان و چېرته په دې لاره باندې او څه شي کې ونښتو او ته پرې رالی دې راواغستو، زما په دې زړه کې دې راننیستو. هغه شی دې راواغستو زما دې زړه کې دې راننیستو. او نو دغه خبره ما ته نه ورارسېدلې، تا راورسوله. بل یو بزرګ ته چا وویې پلاني ستا باره کې داسې وي. وی ته خو ډېر بې حیا سړی. هغه کې دومره حیا وه چې خبره یې په سیشا کوله، هغه هلته په دوکان کې لګیا و او تا هغه خبره راوړه ما ته یې مخامخ وی. نو هغه کې حیا وه، په تا کې حیا هم نشته. نو چې چغلخور ته دې داسې ووي که نه ایله به توبهګار شي. چا هم درته داسې خبره کوله نو د هغې علاج درته ښیم. د بل مسلمان رور په حواله درته څه خبره راوړه نو اسانه خبره دا د جګړه مه جوړوه، خیر دی. داسې ورته مه وایه چې ته بې حیا یې، دی به سره دې جګړه کوي. خو ته ورته وایې ملګري تا به صحیح اورېدلي نه، خو ډېر ښه سړی دی، تا به خبره صحیح نه اورېدلي، خو ډېر ښه سړی دی. او نو اوس که دا شیطان واپس ځي او هغه ته بیا هم دغسې خبره کوي چې یاره ما ورته ستا خبره وکړه هغه درته داسې وي، نو دا خو بیا غټ شیطان وي. نو دنه خو بیا بچ کېدل ډېر ګران وي. خو که ده کې حیا وي لږه لږه که نه او تا ورته وي یاره ته به پرې پوه شوی نه، هغه به داسې نه وي، هغه ډېر ښه سړی دی. نو یو به خپل نفرت چې د هغه سړي نه ستا کم پیدا کېدو خطره وه هغه به کنټرول شي او دې سړي ته به سبق میلاو شي چې ما خو خبره همدقه اورېدلې وه، ګوره ده را باندې یقین ونه کړو. نو جګړه به جوړه نه شي، ستا بدنیتي به پیدا نه شي هغه سره. او چې کله دا سړی تا ته خبره راوړي که نه نو عرب وایي من نقل الیک فقد نقل عنک. چا چې تا ته د بل خبره راوړه نو ستا خبره یې ماغله ویوړه. ګورې دا دومره ښه سړی نه دی، ستا یار دی، تا له دغه خبر راوړه، ستا هغه به هغه له نه وړي، ستا هغه به ولوړي، دوه به ورسره خپلې ملګري کوي.
سبا له به یو بل ته مخامخ کېږي او ورمنډه کوئ به په یو بل او دنیا دقې ورانه کړه جی جی شکایت دی جی هغه وضاحت سره کوم یو چغلي د یو شکایت دی دې کې صرف په نیت کې فرق دی عمل یو شان دی په چغلۍ کې د سړي دا نیت وي چې د پلاني ته دا خبره رسوم چې جګړه جوړه شي بدنیتي پیدا شي د دې پلاني مشر ته دا خبره رسوم چې دا خپل کشر بې عزته کړي او په دقه شکل کې ته د چا مشر ته پلار ته رور ته خبره رسې چې بهی ستا دا بچی د پلاني کسانو سره مې ولیدو پلاني ګروپ کې ناست و نشیان دي یا دغه دي جوارګر مثلا خدای دې نه کړي او هسې ته مې خبرولې نو لږ یې پوهه کړه چې بیا داسې ماحول کې نه کښېني نو ستا نیت په دې کې دا دی چې دا بچی خراب نه شي د هغه مشر ته بدي نیت باندې خبر رسول دا ثواب کار دی نو دغه ته به شکایت وایو او چې دا نیت پکې چې یاره دې جګړه پیدا شي یا دې دا کم باره کې زه خبر رسوم دا دې سپک شي نو بیا به دغه ته چغلي ویلی کېږي حدیث مبارک کې راځي لا يدخل الجنة نمامون چغلخور سړی به جنت ته نه ځي چغلخور دپاره جنت نشته بهرحال فساد په ځمکه کې په مختلفو طریقو باندې کیدی شي په غیبتونو باندې چغلۍ باندې د بل په مال وهلو باندې بل د منصوبې جوړولو باندې مختلفې طریقې دي نو الله پاک وایي دغه خلک لګیایي فساد کوي اولئک هم الخاسرون هم دغه کسان تاوانیان دي کیف تکفرون بالله تاسو به ولې کفر کوئ جی ها ها داسې پروګرامونه جوړ کړي چې هغه د خلکو هغه کلچر او دغه ته نقصان رسوي جی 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 نو یو عملي فسادونه دي یو فکري فسادونه دي د چا ذهن جوړول ښه طرف ته دا اصلاح ده په ښه طریقه موږ دلته چې دا درس شروع کړی دی رئیس صاحب دا دومره انتظام کړی دی تاسو ته راجمع کړي د هغې مقصد هم دا دی چې د قرآن مجید د تعلیماتو په رڼا کې زمونږ ذهني اصلاح وشي ذهني تربیت مو وشي او معاشره کې بیا په سباله باندې مونږ په ښه طریقه باندې ژوند تېرولی شو او بل د فساد په طور باندې د چا ذهن سازي کول د فساد په طور د چا ذهن سازي کول هغه په مختلفو طریقو باندې کیږي لکه په دې پاکستاني چینلو چې دا کومې ډرامې رواني په غیر محسوس طریقې سره فحاشي بې پردګي په غیر محسوس طریقې سره د ښځو دا ذهنیت جوړول دي چې تاسو باندې ظلم دی او په کور کې راګیرې کړي او دا دي او دا دي او دا خواښې دا ظلم کوي سخر دا ظلم کوي اینګور له داسې پکار دي خواښې له داسې پکار دي نو چاته وایي نه چې دا موږ تاسو ته دا ښایو داسې وکئ خو دا انسان دا فطرت دی که نه دی چې د ویډیو نه څومره متاثره کېږي که نه هغومره د اډیو د خبرې نه متاثره کېږي دا چې کم تاسو اوس مخامخ ناست او دلته دا سبق وایي د هغې اثر یو شان دی بهر چې په لوډ سپیکر باندې اوري د هغې اثر بل شاني نو هغې دا کوشش کوي چې په دغه تصویر باندې د ذهن ته دا خبره ور واچوي چې ګوره داسې وکړه نو دا اثر یې راووتو داسې وکړه دا اثر راووت دغه هم یو فساد دی او دقه کارونه د اصلاح دپاره هم استعمالیږي په مختلفو طریقو باندې نو کله به دا ذهنی او فکری تخریب او فساد یو انسان پیدا کوي کله به مالی تخریب او فساد پیدا کوي سودی معاملات به جوړي شروع وي رشوتونه به دغه کیږي